نو دا غی ټول مرګرو ډیر شکریہ ادا کوم د هر اجلاس او د هر استړې د پاره خود تعداد په لحاظ د تنظیمی مرګرو چې ما په تیر یوونی میاش کې څومره دورم کړی دا نو په ثوابه مردان پیخور خار پیخور ضلع او نوخار کې دا د حضره په لحاظ د ټولو نه کامیاب اجلاس دی نو پدې ستاسو ډیره شکریا ادا کوم ما ته د دې خبرې مې احساس دی چې وخت کم دی او دلته چې زم رالم نو ما مازیګر مونځ دلته وکړ او ان شاء الله که الله ته منظور وي نو ماښام مونځ مو هم دلته که خیر یې وکړو دې نه مخکې چې زه باضابطه د دې نننی اجلاس او د دې د ایجنډې په حواله خبره وکړم زه خپل فرض ګڼم د یو پښتون په حیثیت او د باچا خان بابا د یو ادنا پیروکار په حیثیت ځکه چې نن د چارسدې خاورې ته حاضر شویم د چارسدې په خاوره ولاړ د چارسدې سپینګیرو ته د چارسدې زلمو ته او د چارسدې خویندو ته مخاطب یم نو نن ورځ او موقع داسې ده چې کدا اجلاس تنظیمیم دی او ایجنډا تنظیمی معاملات دي خو ظاهره خبره دادا چې ډیر مختصر الفاظو کې بز اول د پښتونخوا د شهیدانو د سرې جنډې د شهیدانو د بابړې د شهیدانو د پښتنې خاورې د شهیدانو ذکر ضرور کوما ځکه چې نن دولسم تاریخ دی نن سار تاسو دا ورځ مانځلې ده دا د خدای خدمتګار تحریک عوامي نشتل پارټي تسلسل دی او که موږ په خپل تاریخ نظر واچو نو چې سل کاله مخکې کله د دې تحریک بنیاد کېښودلی شو د هغه وخت نه والله تر د نن ورځ پورې مسلسل د دې تحریک سره تړلې سپینګیرو د دې تحریک سره تړلې ظلمو د دې تحریک سره تړلې د دې خاورې بچو د خپل ژوندونو قرباني ورکړې ده او د دې وطن او د دې خاورې دپاره خپل وینه توی کړې ده داسې بې شماره شهیدان او واقعات دي خدا خبره طی ده او دا یقیني ده چې هر واقعا او هر شهید ازمونږ د سر تاج دی خدا خبره طی ده چې د پښتنو د تیرو سلو کالو تاریخ لیکل کیږي او د خدای خدمتګارو تاریخ لیکل کیږي او د دې ذکر کیږي په هر انداز نو چې سو پورې د بابړې د شهیدانو ذکر په دې کې نه وي دا تاریخ نیمګړی دی دا تاریخ اله مکمل کیږي چې دې کې د چار صدې د شهیدانو او د بابړې د شهیدانو ذکر راشي نو زه هغه ټولو شهیدانو ته خراج عقیدت پیش کوم او نن مختصرا به دومره ویم چې وخت دا ثابته کړه حالات دا ثابته کړه چې څوک د وطن او د خاورې لپاره قرباني ورکوي د هغې تاریخ همیشه ژوندی وي او چې څوک ظلم کوي او څوک ظالمان وي په تاریخ کې همیشه چې کم دی د هغې ظلمونه او د هغې کردار چې کم دی هغې ته په ډېر غلط نظر کتلی کیږي د هغه وخت ظالمانو او جابرانو چې کم ظلم په خدای خدمتګار تحریک وکړ د سوونو په تعداد کې زموږ شهیدانو نن د هغې نومونه رک شو نن د هغې نوم غشتو والا څوک نشته د هغې ظالمانو او شکر الحمدلله داغ شهیدان و وارثان نن هم په دې موقع باندې په دې میدان کې موجود دي او ان شاء الله د اسفندیار خان په مشرۍ کې
बदा कारवान रवान भी दखदई खिदमतगार वारिसान बबदे कारवान के शरीक व शामिल भी अदा बखबल सफ़र इंशाल्लाह जारी साधी उस बज दननी मीटिंग पा हवाला खबर कम यो खुमा तो चिंदन स्तासु तादाद गोर मनो ज पदे न पोगम चिज बस्तासु हजीरी संगालमा जकचे दाखो जमा पख्याल चिक मुंगा दसार मुंजम दल तो रुकी दी शिज बस्तासु हजरी मुकमल न करे शमा बहरहाल कोशिश बकौम अवल खुज तास तलग मकसद बयान कम जनन बखन अगवाड़म से कीदी शितास सरनन जनन बखन अगवाड़म तासु नजबनन कीदी शी सियासी तकरीरों नकड़ेशम जकचे पाटे कम फैसला कड़ेदा और पाटे माल कम जिम्मेवारी ला कड़ेदा नो दागे तकाजा दारे चिज़ अवल आगजी मुवारी सर तो रसों अब आगजी मुवारी सरा जमुंग मुख्तलिफ कमेटे जोड़ेश द एमल खान पसदारत के चे द पुख्तनख्वा सूबे द मरकजी सूबाई वर्किंग कमेटे अजलास के दागे के दा फैसला उशवा यो कमेटी जोड़शवा द दे मरकजी जिलो द पारा चे आगे के ज हिदायत जी सेब कासिम अली खान सेब खुशदिल खान और जमुंग साबिका आई जी अख्तर अली शाह सेब दा मेम्बरान भी यो कमेटी जोड़श व जनूबी अजला द पारा अगद एमल खान पर मशर के कमेटी जोड़ा बल कमेटी द मलकन डिवीजन द पारा जोड़श व अगद मियाँ इफ्तिखार से पर मशर के जोड़ा यो कमेटी जमुंग चकम साबिका कबायली इलाके वे एजेंसे वे उस पुख्तनख्वाब रखा हुई सर इंतजामी तौर अगर सरदार हुसैन बाबक पर मशर की यो कमेटी जोड़ा और बल जमुंग कमेटी द हजारी डिवीजन द पारा द सलीम खान चे द खान लाला जुए दे दागी पर मशरे के जोड़ा दा और गालिबन चे परून हुम अगी जमा दे इतला तो मुताबिक पमानसेरा पर बटाग्राम क्यों और दा कमेटी यानी दा चिकम जस्तासो मख के दिन हाजिर माँ ज परून टोल और रस पसवाब क्यों माँ जनन चार सदे तरा गलेम जब सबा इनशाला नौखार के माँ जमा द सूबे तंजीम हुक्म कड़े दे द सूबे द तंजीम द हुक्म और द फैसले मुताबिक तर द लसम म्याश पोरे तर दल समय में आश पोरे इंशाल्लाह का खेरी बदा कमेटी इंशाल्लाह पदे जिलों के तंजीमी दौरा कई दागे न पस पद दे कमेटो द सूबे द तंजीम मीटिंग की गी ब्या बद सूबे तंजीम फैसला उकी चिक जमुंग ड्यूटी उम पदे इलाकों के बरकरार साथी मुंग ब पदे इलाकों की खबर ड्यूटी सर तरसो और कफरस का जमंगा बल इलाके त ट्रांसफर उशी नुब्या मुंग बल इलाके तलाड़शू और बल कमेटी बब्या दे जिलो तलाशी चिदा बुनियादी जिम्मेवारी सर तो रसई और बुनियादी जिम्मेवारी सदा मशरान अमर करो चिपदे तासो पोई कब पपाटे के डेर लुए हैसियत लरी और डेर अहमियत लरी तंजीम और कारकुन यानी वर्कर और जब बिला खौफ तरदीब दा खबर तास्त कौम दा खबर तजद अखबल मात गुडे द उवीश तो कार द सियासी और तंजीमी तजुर्बे पर बुनियाद माने कौम चिका हर मैदान तो मुंग कुजीगू और हर मैदान के मुंग मुकाबले तो उदरीगू कागा द एहतजाज मैदान दे कागा द जुलूस मैदान दे कागा द जलसे मैदान दे कागा द बल्दिया तो मैदान दे कागा द इलेक्शन मैदान दे कागा द उलस द बैदारे मैदान दे कागा द पुख्तनो द योवाली और इतफाक मैदान दे चे हर यो मैदान तो कूजे गए चे तंजीम में मजबूती हर मैदान बगटे चे दवर करती हर मैदान बगटे चे तंजीम कमजोरी पयो मैदान किम ब्या मुंग द गटे यकीन निशुलर ले दा यो हकीकत ते नुजक पाटे दा फैसला करेरा चे तंजीम उल्ला बतावो जो वर को दा ब यकीनी कहू चे जमुंग तंजीमुना मुकमल दी दा ब यकीनी कहू चे जमुंग तंजीमुना जोड़ दी दा ब यकीनी कहू चे जमुंग तंजीमुना दा आईन मुताबिक खाम खा खपल इजलासु न कई दा ब यकीनी कहू चे जमुंग तंजीमुना दा खपलो कारकुनानो सर पर राबिते की दी दा ब यकीनी कहू चे द जिले द तहसील सर राबिता दा दा ब यकीनी कहू चे द तहसील द खपलो यूनियन काउंसिलो सरा राबिता दा
دابه یکی نکو چی دا یونین کانسلو چی کمده دا غی دا خپل لاندی بنیادی یونیتو سره رابطه دا او دا رابطه دا تسلسل سره دا دا دی دا پاره دا کمیتی جوڑه شوی دا یو چی دا تنظیم وجود مکمل وی فعال وی او بل تسلسل سره دا غی پا خپل منس کم رابطه وی او دا غی دا عام اولس سره رابطه وی اوس چی کم لیستون دی لما لراکڑی دی اما څنګه گزارش وکړه چې دا خو ډېر ګران کار دی کنی وختي خو چې ما ستاسو تعداد ته وکتل نو ما یې چې یاره بس تش دوه کسان به راپاسوم یو به د دغې اډخه ماسوم شاه باچا راپاسوم او د دې اډخه به قاسم علي خان راپاسوم او دې دوانه به تپوس شروع کړم چې وایه دا او تدار د کمې علاقې دی او د کم ځای دی چې پوه شم چې دې ته څومره معلومات دي خو بهرحال دا سے سرسری جائزہ بد دے والو اور دے دوران کے بزے یو گزارش حکم چھ ڈیر خاموشی بے اختیار ہو ڈیر خاموشی زما پخیال دلتا بد انتظامیہ مرگر و سر بل مائک خوبی کارڈلیس مائک شتا خجی MC1 MC1 دا لخیر یون کانسل تنظیم دے صدر او دا صدر دا صدر صاحب دے بالکل سیکرٹری دے اسف زما او دا تاسو ته پتر په صوبہ کې زما روم بنے هو دا سوا جوائنٹ سیکرٹری او زما دے کشر رو روم بنے هو دا داوا نو زه خو ویم چې دا صدر صاحب او سیکرٹری صاحب له تکلیف نه ورکوما جوائنٹ سیکرٹری صاحب چې کم دے د دې یونین کونسل تپے دلتا وتا تپا وایا تاسو جوائنٹ سیکرٹری اول جان سید باچا سے باچا شتا نشتا جوائنٹ سیکرٹری دویم امجد راہی سے ام نشتا جوائنٹ سیکرٹری دریم گل ریز لالا ام نشتا منزل ورغلی رے خیر دے زما د ایمل خان بیا خیر دے زما د ایمل خان زړی بلې او دے تبر راش ډیپټی جنرال سیکرټری موږ دوانه پاتې شو نو ډیپټی جنرال سیکرټری د دې یونین کونسل چې کوم دے هغه دې پیر حیات خان صاحب ماشاءالله په دې تنظیم ما ته ډیر برکت ښکاری ځکه چې دې کې پیران هم شته دې کې میاګان هم شته اسف هم پکشته دې اسف خان هم پکشته دې پیر صاحب تاسو څنګه روغ جوړی پیر صاحب تاسو په تنظیم کې د عہدیدارو تعداد څومره دی 18 خجی 18 دی او 19 بیا له خیره دارا ته وایې چې خزانه شته تاسو ها څنګه دا
सर सेफ सिंह है सर सेफ स्टासो यो तंजीम दे चकम मिर्ज़ादान द मिर्ज़ागान ओ तंजीम के स्टासो सदर से सुमरो ददार दी 19 औ पदे के लखेरा सीनियर वाइस प्रेसिडेंट ज़ुल्फ़िकार नो दासोक दे सीनियर वाइस प्रेसिडेंट ज़ुल्फ़िकार ज़ुल्फ़िकार आ خج كم ده ذوالفقار پاکستان انا امتياز احمد خ خان بابا بیا دا وین پاس دا اطلاعات سیکریٹری سوق تے لگتا برانچ کی جی او او ددی برانچ دا مرزاگان برانچ کو جی صرف صدر او سیکریٹری اتا یار دی بس تے صدر سیکریٹری بیجر چ سومرا برانچ نری دا گی صدر سیکریٹری بیجر او ددی چ کلا اجلاس ددی برانچ نو وردی اجلاس سومرا مو دا پسی منگا خو جی میاش پاس کو او دا تپی برانچونو نہ کرے خپل دغه کی زیان خپل دغه تاسو غیلا زیک نه زیک بس مرګری مختلف مرګری سی چی کله یو برانچ له یو د تپی مرګری لاړ شي کله بل لاړ شي ار مهرباني تاسو کی تقسیمو ٹھیک شو پوښوم صدر صاحب ډیره مهرباني یو دا سی د هغه له خپل ام سی دی ټول کنه جی ام سی دی دا نه پرانام له خو دا اشاره راغله اسد خان जी असद खान यूनियन काउंसिल इशारा इशारे वाला राजा सदर साहब सदर साहब असद खान राजा राजा लगवाना दाचे कमरा है सदर दाम समंग तहसील मेंबर हो दाचे कमरा रवान दाम समंग तहसील मेंबर देखिए ऐसी खबरें मतलब बोल मकार जाते हैं सदर साहब असद खान بس سدر سے تشتا سو راشه سدر سے بیراش بس سدر دے تیمور خان وی وی منگ نہ پتہ سے وقت کر سامان نوں خود ہی سر سے سنگ جی رضا سات خان سے تم کھڑے بڑا رضا بڑا رضا رضا تا سر پتہ رودریگ سنگ جی امتحان ور گیا तंजीम के दमरगर तादाद सुम रहे यूनियन काउंसिल 19 ठीक आओ दे के तासु सरा सकाफत सेक्रेटरी सोक दे सकाफत सेक्रेटरी लाकार न के सकाफत सेक्रेटरी सोक दे कदन रजी खैर रे मा तू इस खबर निष्ठा सकाफत सेक्रेटरी मालूम दे जमख के वलाड़ सु खैर ब्या प्रेशर रा मा जीरा शोलगरा दा सर की मारो खेल سر کی معروف خیل استقبال برانچ تے وایا زہ خدا خپل دے آو دا بیا بل تپوسو کپ کنا دے دے نو کما دا رات ہوا ہے ما تاسو نہ خوزیات خپل پما مانی دا دا رات ہوا ہے تے دی ایڈیشنل جنرل سیکرٹری سوک دے دا خو تاسو خپل دے کنا دا دی ایڈیشنل جنرل سیکرٹری سوک دے دا تاسو خپل برانچ تے ہاں دا دی سوک دے ایڈیشنل جنرل سیکرٹری गुलशन आबाद خیر بیا او جا صدر نثار دی جی او ها جی او د دې د دغه نوم درزی د نائب صدر کنه درزی ها ټیک شوډه را مهرباني مهرباني مرګرو مشرانو
उस मात शकील खान और अहमल खान हुई चीजी लगा डेरा सियासी खबर अब हम कह लगाओ का खुकैबा नो लिहाजा दे सिलसिले पर हवाला दा जमुंग टोल यो आम मुश्किल दे दा तिश्ता सो मुश्किल ने रा आम मुश्किल दे उसका जरा जिले द तंजीम न तपोस हुकम बल्कि जिसका पखपल रसूबे सदर हूँ जो अखबल खबर हुकम चिकल अज पखपल रसूबे सदर हूँ नुमा तबर जिले द सदर और सेक्टर ने अलावा द बल चानूम नो मालूम ज पखपल अखबल अखबल कमजोरी रहता मन माता रटोल तंजीमी और दादारो मालूम आतरो वले रातनु जमा रेता बतश दसदर और सेक्टरी सरावा उस जरूर दे खबर दे चिकतश दसदर और सेक्टरी जिम्मेवार दे दानूर उवल न सौदे ब्यामुंग दसर अपारा मुंतखिब को दानूर शपाड़स उवल न खलक वसकई लिहाजा मुंगा पे जंगलो वली न शुकोले मुंग तोदे वली नहीं आदे जकचे जमुंग द आग मरगरो सर मुसलसल राबिता नवी नो उस दा खबर डेर पगौर वौर है दा जमा कशर रोर दता मुंगा और तासो द पुख्तुनख्वा मोर्चा वाला कड़े दा नो चे दे द पुख्तुनख्वा पर मोर्चा जंगीगी और द पुख्तुनख्वा मोर्चा गटी नो दे बालो जंगीगी वाला बेव गटी चिरा चार सदी दा मोर्चा तास हो रहा टिंग के औदा मोर्चा तास हो गए नो लिहाजा दा डेरा जरूरी दा चि मुसलसल द जिले द तंजीम द अखबल यूनियन काउंट तासीर नुसरा राबितम भी और शरीक मीटिंग भी नम कई हर म्याश पकार दे चिर जिले तंजीम व तासीर अखबल मंस की कीनी सलाह कई मशवर कई चपदे जिले के मुंग सुमरस्तड़े उकड़ा मुंगल सुमरस्तड़े पकार दा मुंग तकमजे की मुश्किल आती मुंग तकमजे की मसले दी और ब्या रजान द पारे और तरतीब बराबर है दास चिकवे नो सासो द पारे वो तरीके कारम जुड़ेगी और मुसलसल बदली तंजीम योबल सर्रा भी तमी दगा शांति ब्या पकार दे चिर जिले और तासीर नु मीटिंग की गई चिदाग फैसलो पर ना के दागे न पस फौरी तौर हर तहसील दखबल यूनियन काउंसिल सर मीटिंग गई और यूनियन काउंसिल सर दागे फैसलो पर ना के ब्या जान ला तरीकेकार बराबर ही और चिकल यो यूनियन काउंसिल तजिम्मेवारी हवाले शी नो पकार दे चिया यूनियन काउंसिल ब्या ऐलान दीजिए दल तब तकालिबन तासो तपा आए ब्रांच का तपा तपा ब्या आग तपा यानी यूनियन काउंसिल जी चिकल जिले और तहसील फैसला राशि और अगर ब्याजी आगा तपा और अगर पर टोल ब्रांचों ने राग उंडई और टोल ब्रांचों ने सरा सलाह कई मशवरा कई और ब्याज आंदा पा रही और तरतीब बराबर ही अलग पर मुनजम अंदाज मुंग के रवानश और कमुंग तश्दा कहू चेना बस सदर सर बराबे तकोम सेक्टरी सर बराबे तकोम सदर न बतापोस कोम सेक्टरी न बतापोस कोम नो कदात तश पदे हाल के नंद सदरान सेक्रेटरियान मुंग राग उखते हुए नो तादाद बस उम्रो देर लग गो करना चटोल राले नंद एखबल तादाद तो गोरे नो तश द हाजिरे द पारदा तादाद उम्ख को लिखकारी खो सो चुके जोर वोरो कतासो टोलो पर शरीका दे हल्के तो कुछ हुए और दे टोलो होदारो पशरी का माने बादशाह खान दा पैगाम कुर कुर तो रसो पदे हल्के के खबता सुनो इनके ना बरावाले बिल्कुल उस दा ददे कमेटे बुनियादी मकसद दे चिकम दपारदा कमेटी जोड़ा शवेरा चार सदा ख्वासिम जमुंग मशर है कोर दे आओ जरा जान द पारा दा एजाज गणम चिपाटे कम कमिटी जोड़ अकड़े चेहरे के जमानूम वाचो
او بیا زدان د پاره دا اعزاز غړم چې باغ کمیټه کې ماته د بادشاہ خان بابا کور او د بادشاہ خان بابا خور اواله کړه یعنی ضلع چار صدا نو لہذا تاسو ټول ته تاسو ټول ته نن تاسو د رور او د مرګری په حیثیت دا وایم چې دا سو پورې زما دلته کې ډیوټي لګېدلې ده زما د کمیټه مرګری ز داسې وګړې چې زه ستاسو دپاره دې وخت کې اړو مرکزی عہدیدار نیم زه مرکزی سینئر نیب صدر او نیم د چارسدې ضلع صدر او سیکرټری بکینی تنظیم بکینی تحصیل بکینی او دا کومه ذمواري چې راته نن موږ وسپارله که دې ذموارو دا کولو کې چرته هم زموږ ضرورتي ما ته به وایې زه به دا درې میاشتې چې سو پورې زما دلته ډیوټي ده زه به د چارسدې د تنظیم ماته تاسو سره کار وکړم دلته کې کور په کور کلی په کلی علاقه په علاقه بل خپل جرګې جوړ کو خپل خواري وو کو خپل ستړي وو کو زکه چې دا ستاسو نه بغیر نکیږي او بیا زمدام غواړم زکه چې چار صدر چې کم از کم کم مختصر خبره می هغه اکثر بیا معذرت کوي انکار کوي چې زستا نه پس خبره نه کوم خو چار صدا ده نو زه به ضرور دا غواړم چې ایمل خان خبر ہو کی خو ما ته چونکه صدر صاحب وې د سیاسی حالاتو په والا اول خو تاسو ټول ذمہوار مرګری دلته ناسی چې کله دا تیر الیکشنو 2018 والا چې تاسو الیکشن کیمپین کو او تاسو جلسے کو لے او تاسو ووٹ پسے گرزے دے نو تاسو دا یقین نہ چتا سو الیکشن بیلے تاسو چکل و بیا دے الیکشن پر روز دے خپلو کیمپونو تا قتل او دے خپلو ووٹرانو دے تعداد تم قتل نستاسو دا تمه وچه تاسو به الیکشن بیلی خو بیام تاسو الیکشن بیلو ولیم بیلو زکر چی دا پینزو بجو پوری پا چار صدا که انسانانو ووٹ واچو او دا شپگو نپس پی بیا دا پیریانو نمبر راگی بیا پیریانو دا غی نپس ووٹ واچو نو سوار ہے اس بدا هر څوک باندې تپوس کی چې تته څنګه بچ شوې زه ته څنګه بچ شوم دا هم درته وایم ما د 2013 په الیکشن کې په قومي اسمبلی کې څلور څلوېښت زره ووټ اغشتی وم قومي اسمبلی کې او ما په صوبایي اسمبلی کې اغشتی وم اوولس زره زما بندوبست ښه پوره کړی و بل اړخته د هغې نه ښه ډېر ووټ بندوبست کړی و خو مهرباني د سرې جنډې ځکه چې زما خپل څه حیثیت نشته که زه ګټلې یم دې سرې جنډې ګټلې یم او د خپلو حلقې عوامو ګټلې ما نو څه نتیجه راغله ما په قومي اسمبلی کې د هغې د توقعاتو خلاف د 44,000 نه ووټ زما د دې جنډې د برکته څه کم اتیا زره ته لاړ کاغی ته دا پته وه چې زه به اتیا زره عالما خدای شته چې زما خلاف سړي لی په بکسه کې یو لک ووټ اچو او دغه شانتې په صوبه کې زما ووټ د اوولسو زرو نه لاړ تقریبا دیر زرو ته کنی نور په هر ځای کې د اواتو زرو اضافي ووټونو لوبه شوې ده او زمونږ مخه نیولې شوې ده لہذا اوس خو به مونږ پوره کوشش کوو چې مونږ د الیکشن د اصلاحاتو په ذریعه د الیکشن قانون کې د بدلون په ذریعه دا د غلا لار بند کو دا کنډر بند کو را روان الیکشن کې د الیکشن صفا ستره وشي د نورو پاټو سره په مشاورت خو خپلو سپینګیرو ته خپلو ظلمو ته خپلو خویندو ته خپلو بچو ته به یو خبره کوم چې تیاری به داسې نه کوو تیاری به انشاءالله مونږ په دې انداز کوو
چرا روان الیکشن کې دا یو خوا د انسانانو مقابله کو بل خوا به د پیریانو مقابله کو او دا به کوشش کو چې د باچا خان دا اجنډا ان شاء الله د انسانانو الیکشن وګټي او دا د هغه لخ پیریان چې کوم راځي دا غینم د الیکشن وګټي یو رکاوټ هم زمونږ په لار کې ونډريږي او د دې لپاره د دې لپاره بیا وزوم چې یو مضبوط موثره فعال تنظیم دا علاج دی دا حل دی او ځکه دا فیصله پاټه کړی ده اوس پکاري چې موږ ټول خپل عہدو سره انصاف وکړو که زه خپل عہدې سره انصاف کولی شم ډېره ښه ده که نشم کولی پاټه مال یو عزت او یو مقام راکړی دی که نشم کولی د سم مجبورۍ په وجه پکار دی چې په عزت او په احترام یو اړخته شم او پاټه له ملګرو له موقع ورکم چې زما په ځای یو بل ملګری را مخې ته کړي چې څوک دې عہدې سره انصاف کولی شي ځکه چې نه ځان له دوکه ورکول پکار دي او نه پاټه له دوکه ورکول پکار دي او بیا په دې حالاتو کې دا څه حالات روان دي د دې چار سدې بازار ته چې مخکې لاړې نن نه یو پنځه کاله مخکې به نن تاسو کوم چې دې بازار ته بلالې او په جیب کې ومزور روپۍ وي پنځه کاله مخکې نو څومره سونا به په کور ته راوړه او نن پنځه کاله پس چې د دې کپتان په حکومت کې بازار ته لاړ شي نو دا غزور روپو څومره سودا کور ته راوړې شي کم ځای ته کم ځای ته د غوړو قیمت ورسید کم ځای ته د وړو قیمت ورسید کم ځای ته چینی ورسیدله لوډ شیډنګ څومره شوه شو بجلی څومره ګرانه شوه مخکې به ګیس په یخنې کې غیبېده د مددی په ریاست کې ګیس اوس په وړي کې هم غیبي غریبي او غربت په تیر درې کاله کې څومره سیوا شو بیروزګاری څومره سیوا شوه او کاروبار او معیشت څومره تباه شو هغه انسان چې وي زه به کچکول ماتوم زه به قرضه نالم هغه سړی په درې کاله کې څوارلس زره عربي روپۍ قرضه واغشته هغه وخت کې یو خوا دهشتګردي وه بل خوا سیلابونه وو ازمایشونه وو زه چار سدې ته رالم د مشر سره دلته کې ما د مختلف منصوبو اعلانونه وکړل او په سبا ما قتل زمونږ یو قابل احترام مشر دی زمونږ د پاټۍ نه دی د بلې پاټۍ دی د هغه سرخی بیان وه چې دا کوم اعلانونه پرون دا سونګیار خان په موجودګۍ کې شوي دي دا ټول دروغ دي ځکه چې یو صوبایي حکومت هم دومره کار نشي کولی الحمدلله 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 هغه تیروتې په دې معنی وو چې د هغه دا خیال وو چې د هغه حکومت وو چې هغه وزیر اعلی وو ځکه چې دا د سری جنډې وزیر اعلی وو دا د سونګیار خان حکومت وو نو چې څومره اعلانونه شوي وو ټول په ټول ورته وشو دلته او دادی چې څنګه بی آر ټی جوړ کړه او دادی چې کوم ایکسپریس وی جوړ کړه او څومره قرضې واغشتله او څومره دا صوبه قرضدار کړه دا صوبې اوسیدونکي قرضدار کړل مونږ الحمدلله په قرضو د پښتونخوا منصوبې په خپل وخت کې نری شروع کړې او نن دې مکمل کړې اسفندیار خان الحمدلله هلته ناست و نیخ پنیغه د زرداری صاحب سره خبره کوله نیخ پنیغه خپل حق غوښته ان اف سی اوارډ یې وګټه اضافي وسایل یې وګټل د بجلی منافع وګټله ځکه به ما هغه وخت وي پیر صاحب چې خزانه ډکه ده خزانه ډکه ده خزانه ډکه ده او پدې کې د دې حکومت وزیران وای وي په پښتونخوا کې خو کچا کور نشته وي په پښتونخوا کې غریب نشته په پښتونخوا کې وي بیروزګاری نشته
یرا حقیقت دارے کپا دروغ دا پاکستان وارے دا کنا نو دا عمران خان پا حکومت کی بزما پا خیال دا خدای مکا یو سلزل انوار شوی زکا چی ما چرت دمرا نا اہل حکومت نری لی دلے ما چرت دمرا کمزور حکومت نری دلے ما چرت دمرا بے حص حکومت نری لی دلے ما چرت دمرا بے کار حکومت نری دلے اللہ دی رات معافیو کی ما پخپل جند کے چرت دمرا بے شرم حکومت نری کترے لکہ دا موجود